che venga a pagare lui pure il botto, non ha certo la saranno per bella vuoto, ha pure il bagno. Non faccio se dai io gli va, va, il tala con pace, non voglio tala, mi raggio, il sergio sta a bacchetti. Ah, c'era lui a gara da cala, già te c'era passo anche, ma gara che da se patto, che passo che è generale, mette ara, vuole ara, ta taccadi, no? Asman, no? Ma ho canne la bacca che c'è un piatto. Se so che ho canne la di prima, che ne muore tutto, ma ho già catà, ho già ora. بل په خوا به هره زمانه کې اوس دا ژبې بیا بدلې شو لکه جانور و به پرندو هر څه به خبرې کولې خپل لکه زمین په شان یو ګیدړ تلو کلي ته رادن نه شو نو هغه به په دیوالونو چرګې اوس په دیوالونو نشته د بازار نه راولي هغه چټرو کې شو هغه ملکه چرګې نو بس یاره ګیدړ ته په چرګه میلاو شو یا ورځې دا ګیدړ اوس ښه مور را روان دی خو چې ویې کته نو از مره را وته لارې ته هغه په خپو خراب و چې خراب و نو دا ګیدړ ته غلی غوندې کې را تېر شو چې را تېر شو نو هغه از مرې اواز ورکوي خو ریاډو تپوس نه کوي چې یاره څنګه یې دا بې خدمته بې خدمت دا دی چې د دوه ورځو کې خپې مې بېکاره شوي دي وې دغه د زه دله سره اړم ګیدړ چې دی پله شوې د خدیجې لوز مې د ځنګل صدر سره وکړ او زه خو په چرګه مړېږم دله خو بس اورې راولم خو راشه خر ټولو کړي که په کلي هغه به راولم چې کلي ته ګیدړ راغلی ډېران باندې خر څرېده هغوی خو سلامي کړې ده علاقه یې اوچته کړه خو ده ورته یې ځان په توکي یاد کړه زیره مې دله راوړی دی وایي څه از مری ما مارات ای چه تاسو کراو سلاقه بات زنگل صدر کم زرتی کنی انو باز خواهد دو ادری تیزا چولی در آروان شوار سان چه نو خوش آلائی نکنه با چایی را لکن آجه از مری خواهد را آگر را آگر خوگه اونو حملا کرده دا پی را دمخ چملا و غاگونی خوله که در از مری پاتی شوا بوله را و تختید خرم هیدر دار پس را آگر چه مکمل شد را و تختید وی تاج با در تا نه پسر ایزه که در پسر آلم واچه ایمی در بانده سود تا نای خدا نزه که دلو که چه تاج با در تا پسر آلم نو پا دویم زالی راوست چه پا دویم زالی راوست نو بیا خوارتا دی خر کنه کرد چه با دی برا تا تاج پسر کی نو آقا پی عمله او کرد نو لالن لالکای خلوی لرار نو بس از مالی نو بوره دی راو تختی ی در ور په سراغ به سوینه داد اخیری زل و چای ده لرکای و شاته وګور لکای و صدر سره لکای صدر سره لکای و نه و لکای ده نو لرکای نو په درم زل راوست بیا کو چراوس از باره ور تا خط از شو چې غرب شو زال ته راواچو دې خېټه کې ولا کار چالو کړ اوز گیدر وای چی پا پیرو بانی زما خلو و خوله شوا او خیام تا آقا پریواد راشه زبا دی سر سر لیگی هم مشغول خوبا یما راشه دی اسی خیرتا که لیگی آدی هر آقا سر سر دستی لیگی هاون آقا از مری وارتا پا غوصا که اوی مزغه پا که مالا پریدا آقا وارتا ای کده که مزغو ده بابا پا درم زن رو آبوسی